أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. نبیان کی بالا او نام ور دے سانی نلری زما داسی دل بر دے د حضور د پا کی من د خاطرا بشتور بلال می دزن سر دے د مولا پا ازان کل سبا کی گی اے یار چی زلفی مخنل رکڑی سہر دے نو پا ما نوری روجی منی سی یارانو ما بیگا جانان لیدلے دے اختر دے خلقو چغی کی نظام علی د بڑ بیر کلندر دے خلق چغ کی نظام علی ونے دے ما ویل ند بڑ بیر کلندر دے دزرن پسر می دیل کلی دوان منایا مکدا دوان د جانان کلی دی او مدینہ دا دوان د جانان کلی دی او مدینہ دا دزل پسر می دیل کلی دوان منا یو مکدا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ دا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ دا او نب می ہیر مدینہ شی نب مقام عظم آشی اسی زمان دزڑ پکور کے ما ترا یاد ہر لمحہ آشی بزڑ کے گرزی زمان تلہ غیا دنا یوم کدا دوان د جانان کلی دی یوم دینہ دا دوان د جانان کلی دی یوم دینہ دا وی خوند کابی پتوا فنو کی دے ہم دروزی پسلام نو کی دے ریاض الجنت دا صحفی ناستا عجیب خوند غزی نو کی دے او سمر مزکڑی دکا بی خواکی منزنا یوم کدا دوان دا جانان کلی دی یوم دینہ دا دوان دا جانان کلی دی یوم دینہ دا او تو بگر دوانو لا دے تالے خپا کی ڈیر دے گرزی دالے واپسی زڑا کلکی دالو دا مجبورین دے راغلے وی
ادب یا ورتلو کوي درب نډیر سوالونا یو مکدا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ دا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ دا دزلا پسر می دی لکلی دوانو منا یو مکدا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ دا دوان د جانان کلی دی یو مدینہ